چې د منځ د پاره د منځ د فائدې د پاره او حرکت کول د جایز دي لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حرکت وکړي کیږي شاته کیږي دا قسم حرکت جایز دي دیو مسله دلته ده کچرتي وسړي عبادت کوي کنه په دې نیت اولنی نیت داري چې الله راضي کوم ورسره د نیتوم دې دویم چې دا خلک ما ویني زمانه د عبادت طریقې زده کینو دي طریقه کاری نه وي دا مسله یاد کړئ او دا په کار د دیندارو خلکو له علما او له کوم چې په دین پوه خلک دي چې هغوی یو کارو کې دي داسې کله پلار هم کور کې کولی شي رور کولی شي ملګری د ملګرو په مخ کې کولی شي چې دې یو عبادت وکړي ورسره دا نیت یې اومي چې خلک ما په دې ویني چې له طریقه زمانه یې زده کړي او دا په ریاکارۍ کې نه راځي دلیل په دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار کړی دلته بله مسله یاده کوي امام به د مقتدیانو سره یو ځای ودرېږي بره دې نشي ودرېدی خو په بعضو حالاتو کې بره ودرېدی شي دې کې څه خبره نه ده یو دا حال ده چې هغوی ته مونځ کوي یا ځای تنګ شي نور څه طریقه نه جوړېږي او امام لږ بره ودرېږي نو دام عذر دی نور چې عذر نه وي او څه تعلیم ورکول په کې مقصد نه وي نو بیا به امام د مقتدیانو سره یو ځای په ځمکه ودرېږي او بینه بره نه ودرېږي بله مسله دې حدیث کې او دا ډېره اهمه ده وي دا کار مې دې دپاره وکړو چې تاسو زما مونځ زده کوي او بیا تابعداري وکړئ زما نو دلته دا مسله په زړه ولیکئ په زړه چې صرف او صرف فقط او فقط چې د الله په دربار کې کوم مونځ قابل قبول دی هغه هغه مونځ دی کوم مونځ چې رسول الله سلم کړی دی یا هغه شان مونځ دی کوم شان چې رسول الله سلم کړی دی دا قصه به دلته نه کوي چېرې زموږ خلک پکې دا کار کوي او نه کوي پنجابیان یې پکې کوي او که نه کوي انډیان یې کوي او که نه کوي عرب یې کوي او که نه کوي دا ټولې خبرې غاړې ته کېده سوال همیشه دا کوو چې کله هم د چا نه تپوس کېدی او علیم نو ځان په دین پوهکې که نه و الله او د الله رسول دې مسله کې څه وایي پیغمبر به دا کار څنګه کوو دا سوال کوه دا سوال مه کوه چې پښتانه څنګه کوي پښتانه کیدی شي په صحیح او کیدی شي په غلطه نو ته غلطه یې زده کوې مه دا سوال کوه چې عرب څنګه مونځ کوي عجم څنګه کار کوي نه لتأتموا به وي دا کار مې دې دپاره وکړو چې تاسو زما تابعداري وکړئ دا مونځ یې زده کوي خدا خطاب اوس چاته دی بارک الله فيك د حاضرینو تم دی او راتلونکو تم دی راتلونکو ته داسې ده چې دقه حاضرین به هغوی ته اوري لکه څنګه چې موږ ته دین رارسېدل موږ چې نن دا حدیث بیانوو موږ خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پخپله نه دی لیدلی که نه خو دې سهل رضی الله عنه دا قصه بیان کړه د ده نه بل کس واورېده د هغه نه بل واورېده د هغه نه بل واورېده د هغه نه بل او دقې شان دا دین موږ ته راورسېد نو دا خطاب ټول امت ته دی چې مونځ به داسې کوي لکه څنګه چې زه کوم او حدیث کې راځي صلوا کما رأیتموني اصلي داسې مونځ به کوي لکه څنګه چې تاسو زه په منځ لیدلی یم نو موږ خو نه دی لیدلی ها موږ نه دی لیدلی خو موږ سره د هغه چا خبرې شتې او د هغوی په سند موږ ته رارسېدلی دي چا چې لیدلی دی که په صحیح سند سره کمزوري خبرې نه نو کوشش کوئ چې هغه مونځ وکړئ چې الله رب العزت یې قبلوي او دا مونځ ګورئ موږ د ورځې یو مونځ نه کوو فرض مونځونه پنځه دي موږ ورسره سنت کوو د ماسپخین مازیګر مازیګر هم موږ هغه مازیګر مانځه نه مخکې حدیث کې راغلي چې څوک څلور رکاته کوي الله دې برحم وکړي دغه څلور رکاته به کوم څوک کوي ماښام مانځه نه بعد موږ سنت کوو ماسوته مانځه نه بعد سنت کوو سهار مانځه نه مخکې موږ سنت کوو دې کې موږ ویتر کوو دې کې موږ نفلي مونځ کوو دې کې موږ تهجد کوو دې کې د ساق مونځ کوو او دې څه به شي بیا ځه خبره د رکات دوه خو نه ده کنه یوه بله خبره د ورځ دوه خو نه ده یعنی روزه نه ده مسله ده کوم وخته پورې مرګ پورې چې یو عبادت موت دومره کوو ته سوچ وکړه چې یو بنده الله ته مخامخ شي رب العالمین د ده د ټول مونځونه راولي او دې مخ له راواچي د ده سره پاتې څه شو پاتې څه شو نور خو خیر خیریت دی زموږ دینداري هغه تاسو ته معلومه ده او ما ته معلومه ده موږ سره دغه یو مونځ دی هغې ته هم ډډه لګولې ده او په هغې کښې هم هغه چلونه کوي تپوس یې مه کوه خو که دا مسله قبول نه کړي نه بیا
نو دا منز دا رکات دو خبره نده بیا دا ورزی دو خبره نده طول عمر ده او دا ورزی سو سو رکات من کو نو که دا اللہ قبول نکی نو دا سمر لوی تاوان من گو کو که غواری چی دا قبول شی که نه نو دو خبری یادی ساته یو بی خالص دا اللہ دا پاره که او دویم اللہ چی کم پیغمبر را لگل ده دا که پا طریقه بے که که پا دی که تا تا سو کوئی چی دا کار چی تا کمو که دا زمان ملکی نکی گی وی ده که سوک تا تا داوی چی دا کار چی تا او کنو دا خو مذہب کی نیشتی نو وی ده که دیسی که دیسی که دیسی که تا تیو سڑه زر خبری او کی کنه زر خبری خود تا مطمئن او سا چی کل تا تا یقینی معلومه چی دا کم کار چی زکم دا پیغمبر کرده دی بس بلکه بدی خو موږ دې ته تیاری د پیغمبر په طریقه کې څوک مړ کیم څه خبره نه ده قیامت پر ورځ یو سړی الله ته واپس شي الله دې ته پوه کی چې ته خلکو وجلی وي ته یې رټلی وي ته یې د کلي نه ویستی وي تا ته یې دا وي تا ته یې دا ولې وایي الله ستا د پیغمبر تابعداري مې کوله نو سوچ وکړه الله به دله څومره اوچتې مرتبې ورکړي موږ د دنیا دپاره کله ناکله څومره سخت برداشت کو یو سړی راته دومره خبرې وکړي چې هغه سړی زموږ په مخ کې غږ نشي کولی خو دنیا د لاسه موږ هغه ته غلي شو کله یو کشر رانه لګیږي هغه راته دوه درې خبرې وکړي موږ هغه برداشت کو خو چې پیسې زموږ جیب له راشي زنانه راباندې چغه ووایي موږ هغه برداشت کو خو چې زموږ جیب له پیسې راشي موږ بدن له تاوان ورکو هر سره نو که ما و تا یو دوه خبرې د الله دپاره برداشت کو نو څه چل به وشي نه جی خلق را ته بیا وی چې د مذهب پرې خو د او تا ته چې دنیا د پاره د خلک دومره بدی ردی وي ته په دې ولې اکشن نه لري تا ته په دغه ټیم کې ولې غیرت نه راي دی چې دلته را پالتو غیرت کې نو خبره د خلکو د مزاجونو نه ده ګوره ښه ما او تا دې ته غوږ کولا وکړه ما او تا دې دنیا کې لګیا یو الله راضي کوو کلیوال ګوره نه راضي کوو ما او تا الله راضي کول راغلي و دې دنیا ته موږ د ملک خلکو راضي کول نه یو راغلي ها موږ به کوشش کوو چې هغوی پوه کړو که پوهه شو جو ډېره ښه ده که پوهه نه شو موږ خپله ذمهواري ادا کړه بس او دا خبره خو حدیث کې راغلي ده چې څوک کوشش کوي د الله د راضي کولو رب العالمین چې په خپله هم راضي شي ها او دا خلک تم یو وخت کې راضي شي خلق ده پته ولي جردي سړي خبره سي او چې کم سړي لګي الله ناراضه کوي او خلک راضي کوي رب العالمین تیم ناراضه شي او حقیقت د دې چې خلکو ته راخکاری شي خلک تیم ناراضه شي زه به مثال درکم خو به پوه شي زه دې سینم چې لګ مولیان خپه کیږي برانه نه اکثر خصوصا د علم چې سره نه سي بده درې صورتونه یاد کړي او خطبه مطبې کې زموږ په ملکونو کې دوی کې ډیر دي سي دي دا خبره زه خو احتیاط سره کوم دیر پا کی دی سی دی چاکہ دا خلق کو درازی کولو کوشش کئی سو وقت بعد سی چلوشی دکا خلق دا دیتا چکینی دوی دا مسئلہ دا دین دا بل چانا واوری التا چی دا واوری یا رب التا واقع سڑی مسئلہ دی سی بینا والا دلیل دو خو زمان دی ولی منگتا نکو اوٹا دا نرازشو حالانکہ دا اگر کوشش دا ولی ورزی نداو دا حق ولی پٹ کڑو چې دا خلک راضي شي نو نتی خلک راضي شو نتی الله راضي شو دا الله رضا هم لاړه د خلکو راضي کې خلکو ته پته ولګېدی چې یاره سړی حق پرست نه و یا سړی زموږ سره مخلص نه و ګوره دې سړي موږ ته نه وویلي چې دا کار حرام دی دا ناروا دی دا مه کوئ دا کوئ د دې نه ځان لرې ساتي دا خو د موږ سره دوکه کړې ده او دا د دوکه زه چې په دې ځای باندې ناست یم که نه نو زما دا ذمهواري دی لکه څنګه چې لکه څنګه چې زه د خپلو بچو دپاره د خپلو خپلوانو دپاره د خپل ځان دپاره خیر خوښوم دغه شان به زه ستاسو دپاره ستاسو د بچو دپاره ستاسو د مشرانو کشرانو دپاره به کوم او چې کله ما داسې ونه کړه بیا ما خیانت وکړو چې ما خیانت وکړو زه د الله په در کې مجرم شو نو خبره مې څه کوله چې ته خپل لمونځ د چا په طریقه کوه د رسول الله سلم په طریقه کوه که خلک هر سوی ها د خلکو د پوه کولو کوشش کوه په طریقه باندې ګوره یو وخت کې تم نه وي پوه په یو مسله باندې نن ته پوه شو په هغې باندې که نه ځکه شان دا مخامخ سړی نه دی پوه لکه څنګه چې ته پوخانه وي پوه نو شختي به نه کې کنځلې به نه کې بدې ردې به نه وي نو لاسو سره مه میلاوه لرکه دا بیدتي لرکه دا کافر لرکه دا مشرک دا قسمه خبرې به نه کې
که یو سړی په منځ کې خطا دی دا زموږ رور دی زما ذمهواري ده د ده پوه کول دې ځان ته را نږدې کول که چې زه دې ځانه لرې کړم نو څوک به یې پوه کوي زه د جومات ته نه ځم زه د کور ته نه ځم زه داسې رقم خادي نه کوم ولې ځکه چې زه حق پرست یم اخر ته څنګه حق پرست یې چې ته یو مسلمان ته حق خو ویی نه شي او حق په جګړو په جنګونو دا بس زه پېژنم په دې ملک کې دي دا بس سهر نه ماښام پورې دا خرش پرش به یو دا بدعتي ده دا کافر ده دا مشرک ده دا سره لاس مه میلاوه دا خواله مزه داسې مه کوه ولې څه چل دی څه چل دی که یو کار دې غلط دی تا کې هم غلط شتي خو موږ به دوی سره کینو ده ته به زه ویمه چې وروره ګوره تا کې دا کار غلط دی دا مه کوه که یې ومنله یو صحیح ده که ویې نه منله حجت خو یې په قایم شو کنه موږ خو الله په دې نه یو مکلف کړي چې ته به د سړي په سر باندې ټوپک ږدي چې ته کار وکړه زه دلته کینم تاسو ته ګنټه بیان وکړم کور ته لاړ شم ښه بېغمه بېغمه په دې ځکه چې مخکې حساب کتاب هغه د الله کار دی هدایت یو سړي ته میلاویږي نه میلاویږي د الله په لاس کې ده دا سړی زما په خبره عمل کوي که نه کوي دا د خپل جوړ دی ما چې کوم کار و هغه ما وکړه ګزاره کوي چې څوک په غلطه ویني که نه نو رټی یم ځغلوی یم دیسی ته وځغلی چې بیا د سره د دین طرف ته راځي نه د سره بیا غوږ ږدي نه ځکه دې بعضو خلکو ته ده چې کله د دیندارو خلکو نوم والي یا د عالم بس د ده په ذهن کې یو نقشه جوړه شي چې دا سم سخ خلک دي او بس یو چې ورشي بطن چې د مرۍ نه به دې رانیسي او که ځمکې له به دې راچي که سي چل بک دا د یو څو کسانو د لاسه یعنې الحمدلله کوم چې صحیح دینداره خلک دي که نه چې د هغوی سره کېناستې نو د هغه ځینه د پاسېدو زړه به دې بیا نه کېږي خلک رانږدې کوي خلک متنفره کوي مه د بعضو خلکو خو دا ډیوټي ده چې وګوري چې د اسلام نه مې نن څو ویستي دي کوشش کوو چې یا الله خلک راواوړي دې څه کې دی هسې زموږ په دې کلي کې به وي څو مسلمانان دي د ده کوشش دا دی چې لکه که دې کلي کې مثال کې یو 2000 مسلمانان دي نو چې یو 1500 ته وباسي ځکه چې 2000 خو دي که 2000 ډېرې زیات دي نو چې دا خبره 1500 ته کړو نو هغه چې کوم دی هغه کافر دی هغه بل چې دی هغه مرتد دی هغه منافق دی هغه خبیث دی هغه مشرک دی هغه بدعتي دی او هغه دوکه باز دی او هغه زناکار دی او هغه فاسق دی او هغه فاجر دی او هغه دا دی او هغه دغه دی او هغه دغه قصه ټوله هغه دی یو مسلمان پاتې شو په ټول کلي کې او هغه څوک دی هغه دی پخپله دی بس دغه یو مسلمان پاتې بیا څه وایي موږ ته خو بس ملګري وایي کنه یاره د دې خلکو راسره نه لګي او بس دا یو ډېر جاهل خلک دی هېڅ خلک جاهل نه دي الحمدلله خو ستا رویه څنګه وه د خلکو سره ته ما شړې د خپل بیټک نه د خپل مجلس نه زه به ستا خبرې ته غوږ کېږم که ته ما وشړې د خپل بیټک نه د خپلې حجرې نه زه به بیا ستا خوا ته راشم خو نه راځم ستا خوا چې کله زما ذمهواري شو خلکو ته دین بیانول کنه نو زه به د قسمه قسم خلکو سره میلاویږم او د هر چا سره به د هغه مناسب رویه ساتم الله دې موږ له په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي نو که چا کې غلطي ویني که نه نو څه کوي ګزار ګزار اصلاح یې کوي او اصلاح په څه طریقه بالتي هي احسن قرآن کې الله وایي په ښه طریقه باندې بس یاره نه یې مني دا د بدعتي اولاد او دا د پلاني اولاد دا بیل مازه نه اوري نه نه دي اوري که نه ته خپل کار وکړه او بیا دې الله پوه شو هغه پوه شو